Hello dear students, welcome back. څنګه چې تاسو ته پته لري چې موږ چپټر نمبر 6 په فارماسوټکس کې ډوزیج فارم شروع دی او په ډوزیج فارم کې موږ د ډوزیج فارم کلاسیفیکیشن او څه کړیو تاسو ته یاد وي او بیا موږ د ډوزیج فارم انټروډکشن کړو کلاسیفیکیشن هم کړو لیکوډ ډوزیج فارم انټروډکشن هم کړو چې موږ ویلو لیکوډ ډوزیج فارم موږ سره په دوه فیزز کې موجود دي monophasic liquid dosage form biphasic liquid dosage form right نو موږ ډومبه ډیسکس کو چې monophasic liquid dosage form څه ته وي هغه هم ډیسکس کو چې په هغه کې موږ سره دوه قسمه وو internal use لپاره او external use لپاره internal monophasic liquid dosage form موږ سره سیرپ او الیکزر او external موږ سره ډېر قسمونه وو چې په هغه کې موږ سره لوشن او لیمینټس او ایئر ډراپس د دې نه علاوه نور دغه موږ سره انیمازو دا موږ ډیسکس کړ په انټرنل ډوزیج فارم کې ایکسټرنل مانوپیزیک لیکوډ ډوزیج فارم د لپاره موږ دا ډیسکس کړیو که تاسو یاد وي دا خبره هم کړې دې لیکچر کې به موږ سٹارټ اخلو biphasic liquid dosage form دا biphasic liquid dosage form ته بل نوم اخلي disperse system څه ته وایي دې نړم به موږ د biphasic liquid dosage form definition کوو بیا زما disperse system definition کوم چې disperse system څه ته وایي ٹھیک شو نو الله دې وکړي چې تاسو دا لیکچر ګورئ او فائدہ ترې اخلئ ان شاء الله چې تاسو په فارماسوټکس کې به په پیپر کې تاسو ډېر هیلپ کیږي که تاسو سره دا لیکچرز وي او تاسو کتلې وي نو listen carefully او دا د فارماکولوژي لپاره هم ضروری دی So biphasic by دوا phase state یو داسې لیکوډ ډوزیج فارم چې هغه تاسو سره په دو سټیټو کې موجودي هغه لیکوډ ډوزیج فارم ته موږ وایي biphasic اوس خبره داسې ده چې دا ولې په دوه فیزو کې موجود دی آیا دا دواړه په یو بل کې حل کیږي نه څه چل دی خبره همدغه ده immiscible څه شی دي immiscible دي وګوره دلته لیکلي دي چې biphasic liquids these are those liquid dosage forms which contain two phases which are immiscible with each other چې هغه په یو بل کې حل کیږي نه په دو phases کې موجود دي په یو بل کې حل کیږي نه رائټ کچره تاسو دا وګورئ تاسو زمون کورونو کې دا یو biphasic liquid dosage form دی ولې لالیا تا سره کور کې که هایدرولین شربت پروت یا غم رواله او دم رواله بروفین هم رواله نو چې ته وګورې د دې بروفین په دې آخره کې با هغه د ویلاندې سیډمنټ شوي ویلاندې بناسته وي رائټ لاندې بناسته او په هایدرولین کې چې کوم دوی دا کوم ډرګ دی هغه په ټول شربت کې په ټول میډیسن کې یو شانت لکه ویلې نشي چې دا پکې دی او په دکې باقاعده ویلې شي چې یار دا دوی لاندې خټه شانت ده او برپی وبدي دا biphasic liquid dosage form دی biphasic liquid dosage form الله دیو کې چې تاسو په خبره باندې پوه شئ وي اوس د دې د پاسه نوم لیکلی سسپنشن دا وګوره سسپنشن نو سسپنشن چې دی دا biphasic liquid dosage form دی او په دې باندې باقاعده لیکلی چې شیک ویل بیفور یوز د استعمال نه مخکې دا شربت او خوځو ولی ځکه چې هغه د دوی هغه ډرګ چې دی هغه هلاندې ناشتي نو چې د بوتل سر کولاو کې او راولټای کې دوی هلاندې دا مریض ماشوم له صرف وبو ورکړي فائدہ یې ونکړه نو دا به ته شیک کې نو دا سسپینډډ پارټیکلز چې دي سسپینډډ چې په دې کې نه دي حل شوي پراته دي هغه ټول داسې راوخیږي بره او ایونلی ډسټریبیوټ شي نو بیا د وی راواړه او ماشوم ته یا غټ ته ورکا نو دا موږ سره ډسپرس سیسټم هم دی او دا biphasic liquid dosage form موږ ویلیو چې څه ته وایي دا ها وجه سره ولې دا په یو بل کې د biphase کې موجود دي په موږ اینو باقاعده اینو چې دغه پکې دوی دا دا پکې وبدي ویکل دی او دا دوی دا ولې نو ځکه چې دا دوه په یو بل کې immiscible دي یو بل کې حل کېږي نه
موږ ویلو لیکوډز میسیبل او اممیسیبل لیکوډز دا په یو بل کې نه حل کیږي چې نه حل کیږي نو هغه پارټیکلز چې دي هغه په دې ویکل کې سسپینډډ پراته ښکاري باقاعده دسیزه او چې لږ ټایم هغه بوتل کې دی نو چونکې ګریویټیشنل فورس نو مالیکیولز درانه رو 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 لاندې سیډمنټ شي کینی د بوتل په یخ کې پراته دا ډسپرس سیسټم دی دا بایفیزیک لیکوډ ډوزیج فارم دی رائټ ها سچلی پته کې اوس دلته خو د بایفیزیک لیکوډ ډوزیج فارم ډیفینیشن ما اوریدو چې اٹ از ا لیکوډ ډوزیج فارم ان وچ contain two phases which are immiscible with each other دو داسې لیکوډز یو ځای کا چې هغه په یو بل کې immiscible په یو بل کې نه حل کیږي دا به تعالی در کې بایفیزیک لیکوډ ډوزیج فارم اوس ډسپرس سیسټم څه ته وایي هغې ته ځو نو دلته راشه وګوره ډسپرس سیسټم of liquid dosage form داسې شی دلته لیکلی دي چې these are those preparations دا هغه medications دي هغه medicines دي containing undissolved or immiscible drug distributed throughout the vehicle کچری موږ وګورو فار ایگزامپل دا خو ما سره نه دی خو ان کیس کوي پته کې ویکل ډیفینیشن ما کړو چې هغه د وی پکې مونږ واچو هلکو او د وی ستا بدن ته درکوزي ویکل ما ډیفینیشن کړو په دې ویکل کې کچری مونږ یو داسې کیمیکل ورواچو یو داسې پریپریشنز ورواچو یو داسې فارمولیشنز ورواچو چې هغه په د کې حل نشي نو اممیسیبل شو حل نشو نو چې حل نشو خو په د کې به سسپینډډ پراته کنه چرته بزي چرته به نه دی د کې به پراته او ښکارا بخکاری خو که تاسو دا وګورئ دا ټول یو شان دی دا میسیبل دی په یو بل کې حل شو او که ته دوه اممیسیبل سبسټانسز راوالي هغې کې واچې یو بل کې نو بیا حل کیږي نه نو چې نه حل کیږي نو هغه پارټیکلز پکې سسپینډډ پراته وي نو چې پارټیکلز پکې سسپینډډ پراته وي نو موږ وایي دا اممیسیبل ډرګ ډسټریبیوټډ تھرو ا ویکل موږ څه چل کړی دی یو اممیسیبل ډرګ هم راغستی او په یو ویکل کې هم ډسټریبیوټ کړی دی چې اممیسیبل دی خو نه حل کیږي خبره ښه ان دیز پریپریشنز اوس ګوره دا تاسو د تصویر کې لیدلی شئ چې دا پکې هغه سسپینډډ پارټیکلز دي دا سپین نه او دا بلو څه چې دی دا ویکل دی په ویکل کې سسپینډډ پارټیکلز پراته دي دس از سسپینشن دس از ډسپرس سیسټم دس از بایفیزیک لیکوډ ډوزیج فارم رائٹ بیا څه وایي ان دیز پریپریشنز اوس څه چلی کړی دی چلی داسې کړی چې یو په دې پریپریشن کې یو دا بلو سیسټم دی دا بلو سیسټم او یو دا ګرے دا پارټیکلز دي کنه دا نو چې دی نو څه چلی کړی دای په د کې اچولې نو دا پکې ګرځي نو څه چلې ان دیز پریپریشنز د سبسټانس ډسټریبیوټډ از ریفرز ټو ا ډسپرسډ فیز دا چې ښکاري دې ته وایي ډسپرسډ فیز یا دې ته وایي ډسکنټینیوس فیز یا دې ته وایي سسپینډډ فیز په ډسپرشن سیسټم کې یا ډسپرس سیسټم کې یو فیز یو پارٹ یا وایي ډسپرسډ وي سسپینډډ وي ډسکنټینیوس وي اینڈ د ویکل از ټرمز ایز ډسپرشن فیز او دا بلو څه شی دی دا پکې ډسپرشن فیز دی اور ډسپرشن میډیم اور کنټینیوس میډیم right together they are produce a system which is called disperse system دا دونه چې یو ځای شو نو دوی یو سیستم جوړوي چې هغې ته وایي ډسپرشن سیسټم رائٹ الله دې وکړي چې تاسو په ډسپرشن سیسټم پوه شوي یئ او بایفیزیک لیکوډ ډوزیج فارم هم تاسو پیژندلی اوس ګورو لږ شانتې The particles of the dispersed phase are usually solid materials that are insoluble in the dispersion medium. اوس ګوره dispersion medium دا blue دی دا dispersion medium دی په دې کې موږ solid particles اچولي دي دا dispersed medium دی نو dispersed medium چې کله په dispersion medium کې ورواچې نو دا یو dispersed system جوړوي dispersed system ټیک شو dispersed system جوړ شو په دې کې چې کوم دا dispersed phase دی دا په دې dispersion phase کې نه حل کیږي that's why we call it dispersed system ها
In the case of emulsions, उस पता की दो एग्जांपल दी सस्पेंशन और emulsion. सस्पेंशन से तवई और emulsion से तवई रवान दी वे इंशाल्लाह खा डिटेल की डिस्कस करो. Now look, हाँ, in the case of emulsion, the dispersed phase is liquid. Suspension की dispersed phase solid भी, emulsion की dispersed phase liquid भी. वही हो इंशाल्लाह. In the case of aerosols, the dispersed phase may be smaller air bubbles. And one the way inshallah the examples dida dishtare. Dispersion consists of droplets of air in the air. Dispersions also consist of droplets of air in the liquid in the air. Vema, the particles of the dispersed phase vary widely in size. For example, kachar is a dispersed system jodom. Number one, the dispersion phase, varvacha upaki dispersed phase. Dadumbe. Dwem, dispersion phase, varvacha upaki dispersed phase. Dwem. Drem, dispersion phase, varvacha upaki dispersed phase. Us the dispersion phase of the dispersed phase susaki dishi. Liquidum ki dishi, solidum ki dishi, gasum ki dishi. Right? Why use? The particles of the dispersed phase vary widely in size. For example, kachare colloidal dispersions ogore. Colloidal dispersions, pagi ki chikam particles actually, dagi size with the 1 nanometer nawala 0.5 micrometer pure. Them, dispersion, fine dispersion to ogore and suspensions to ogore, particles are smaller size. For example, 0.5 to 10 micrometer. 0.5 to 10 micrometer bikhi wadushu and coarse dispersions takamungo guru os dispersion mung sar so kisma shudre colloidal fine dispersion or coarse dispersion wali the particle per size depend kai chida kam particle da kam dispersed system dispersed phase tapade dispersion phase kya chole de the particle size de that is size de. Right? Now the deep bunyad bande dispersion system there is dispersed phases. Number one, colloidal. Number two, fine. Number three, coarse. Coarse dispersion containing coarse particles usually 10 to 50 micrometer. For example, suspensions and emulsions. Now suspension or emulsion agar dispersed system de चिपदागी की the dispersed phase molecule size 10 to 50 micrometer पूरी हुई was the fine dispersion the number 0.5 to 10 micrometer now rotolo na gut size nanometer और पसी 0.5 micrometer और पसी 10 micrometer no कमंग की दो दासे no चिकम लुम्बे दे कोलाइड दी दागा मालिक्यूल्स गट दी और पसी बिया सस्पेंशन दे और पसी बिया फाइन डिस्पर्शन दे राइट सो दसे उस राजुदल द टाइप्स ऑफ डिस्पर्स सिस्टम था नंबर वन कचरे डिस्पर्स्ड फेज लिक्विड वी लिक्विड डिस्पर्स फेज आगा फेज ची आगा मंगा पर डिस्पर्शन फेज के वाच हो डिसॉल्व को क लिक्विड वी नो डिस्पर्शन मीडियम गैस शो फॉर एग्जांपल लिक्विड एरोसॉल्स liquid aerosols liquid particles hawa ke no dispersion phase is the gas dispersed phase is the liquid example is the aerosols the spray gane ji mun kamra ki room freshener spray gane ji mun ko right iltama sashta de da aerosols dikan da kam dispersion phase de da liquid dispersion phase de osgora chikala humanga da siku ugore no sakai pata ki gas achole gas paki dispersion phase de au liquid paki achole de chaga disperse phase de no chikala munda press ku no deki the air pressure zyat the no air ansara liquid particles ubasi liquid molecules answer ubasi hai ogora last lamdigi liquids answer hai das right no da mung sara de kamyo liquid dispersion system de or the example de aerosols or mists the example de balde solid and gas
solid aerosols, powder aerosols, powder شته کنه پاوډر والا نو څه چلی کړي دی ډسپرس سیستم پکې پاوډر دی او ډسپرشن سیستم پکې ګیس دی نو چې کله پریس کی فار ایگزامپل تاسو دا دغه وګورئ دا ایر ایکسټینګویشرز چې دي ایر ایکسټینګویشرز رائټ دا اور چې په وجني دي کې څه چل کړي سالډ پارټیکلز دي دنه په ټینکر کې په ګیس کې اچولي چې څنګه بټن وای هغه سالډ پارټیکلز سره د لیکوډ سره د ګیس په دومره های پریشر سره وځي چې هغه زینه وای هغه اور وای او اور مړ کی نو دا powder aerosols دا د एग्जांपल دی بل دی ټایپس اف ډسپرس سیستم کې لیکوډ په لیکوډ کې اچولې एग्जांपल دی emulsion فار ایگزامپل ملک پای emulsion پای یو لیکوډ ډوزیج فارم دی او پای یو ډسپرس سیستم دی چې په دې کې سموډیرو اوبو کې غوړی اچولي پایو کې غوړی شته کنه نه حل کیږي پکې نو دا ډسپرس سیستم دی एग्जांपल مې درکو او دویم دی سالډ کچره ډسپرس ته په لیکوډ کې واچي دی एग्जांपल دی سسپنشن الومینیم هایدروکساید سسپنشن فار ایگزامپل دا بروفین شربت چې مرته خو دا سالډ هی راغستی په اوبو کې اچولي کنه نو دا اوبه د ویکل دی اوبه د ډسپرشن سیستم دی او دا سالډ پارټیکلز په د کې ډسپرس سیستم دی نو د ډسپرشن سیستم موږ سره سلور ایگزامپلز دي ک لیکوډ روالو ګیس کې واچو ک سالډ روالو ګیس کې واچو ک لیکوډ روالو لیکوډ کې واچو او ک سالډ روالو لیکوډ کې واچو دا ډسپرشن سیستم ایگزامپلز دي رائٹ اوکے एग्जांपल स्टार्ट कीगी सस्पेंशन से तो वही नो सस्पेंशन दलतम स्टान राजा लक्षांते दलतम दा डिस्कशन को भी सस्पेंशन तजू ओके सो बाइफेजिक लिक्विड डोजेज फॉर्म अगर डोजेज फॉर्म दे पागे की आगे दो फेजेस दी आगे की दो इमिसिबल सब्सटेंसेस यूज एकड़ी और प्रातई दे कंटेन अ डिस्पर्स्ड फेज पर बाइफेजिक लिक्विड डोजेज फॉर्म की और डिस्पर्स्ड फेज ही चागा सस्पेंडेड भी नहल की सॉलिड फॉर्म की भी दलता होगा ड्रग and that is dissolved in a dispersion medium solvent के अचोले ठीक छो दलता हो रहा है ड्रग ये आगे से सॉल्यूट फॉर्म के सॉल्वेंट के अचोले दे और द्वारा दलते है दागा ड्रग के खकारी immiscible mixture जो छवे दे no any immiscible mixture is called biphasic right it is of two types biphasic liquid dosage form उन सर दो किस्म दे suspension और बल्दे emulsion suspension से चल दे solid रवाला liquid के वाचा suspension अल्तमे पोई कड़े finely divided drug particle dissolved in liquid solvent and emulsion two immiscible liquid preparation dissolved in each other for example the petrol rawale ubo ke wachama no da halki tada se stir ka chugure aga petrol pe ubo ki girzi no da immiscible dida pe yobal ki na halki right no da munga the biphasic liquid dosage form of the dispersion system introduction ko next lecture ki ba inshallah munga start ko suspension se tawai ګور هر یو شی چې موږ سٹارټ کوو دا غي بنیاد بغدو هر یو شی چې سٹارټ کوو دا غي بنیاد بغدو د سسپنشن د لپاره بنیاد کې خود د سسپنشن او د ایملژن د لپاره نیکسٹ لیکچر کې ان شاء الله موږ سسپنشن سٹارټ کوو ډسکس کوو